بسم الله الرحمن الرحیم. د سرکونو د حریم په اړه د ټولګټو وزارت اعلامیه دا چې هیواد د پرمختګ په حال کې دی او د سرکونو د رغونې او بیا رغونې کارونه هم په چټکۍ سره روان دي، نو په همدې اساس د سرکونو د حریم په اړه مسوده د افغانستان اسلامي امارت د کابینې د 1445 هجري کال په 22مه غونډه کې تایید او د اعلی قدر امیر المؤمنین حفظه الله د 4345 ګڼې حکم په اساس په 1445 هجري کال یاده مسوده منظور شوې ده او دا مهال تر قانوني پروسې لاندې ده. د دغه مقررې په اساس لومړی هغه لویې لارې چې 4 او یا له هغه څخه زیاتې اسفالتي کرښې ولري، دغه ډول لویې لارې د سرک له مرکز څخه دواړو لورو ته 50 متره حریم لري چې ټول 100 متره کیږي او د ترافیکي حجم د 12,000 څخه تر 10,000 پورې رسیږي. دویم هغه لویې لارې او سرکونه چې د تګ راتګ لپاره 4 اسفالتي کرښې ولري، د سرک له مرکز څخه دواړو لورو ته 25 متره حریم لري چې ټول 50 متره کیږي او د ترافیکي حجم له 15,000 څخه تر 12,000 پورې رسیږي. دریم ډول هغه اساسي سرکونه چې 2 اسفالتي کرښې لري او د سرک له مرکز څخه دواړو لورو ته 15 متره حریم لري چې ټول حریم تر 10 متره پورې رسیږي او د ترافیکي حجم له 2000 څخه تر 15,000 پورې رسیږي. ټولګټو وزارت له ټولو درنو هیوادوالو څخه په خورا درنښت هیله کوي چې د سرکونو او لویو لارو په حریم کې د ودانیو او نورو تاسیساتو له رغولو څخه په کلکه ډډه وکړي. که چیرې څوک سرکونو ته څیرمه ودانۍ او یا تاسیسات رغوي، نو له رغولو مخکې د ټولګټو وزارت د اړوند ولایتي ریاستونو او یا له مرکز سره موضوع شریکه کړي.